بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو د مخکې زمانی خبره ده چې یوه ورځ بهلول په دیره کې ناست و نو دا په خپلو سوچونو کې ډوب پروت و چې د یو طرفه هارون رشید هم د خپلو نوکرانو سره را روان و هارون رشید چې کله په خپله لار باندې روان و نو د هغه ناڅاپه په بهلول باندې نظر ولګېدو چې د هغې نه پس هارون رشید حکم وکړو چې ودرېږئ ته ودرېدلو نه پس هارون رشید بهلول ل رالی او ورته وویل بهلول څه کې دلته د هارون رشید په دې خبره باندې بهلول جواب ورکړو چې علیجه زه د داسې خلکو تپوس ل راغلی یم چې هغه نه خو د چا غیبت کوي او نه زما نه څه امید لري او نه دوی چاله څه تکتیب ورکوي د بهلول دا خبره چې کله هارون رشید واورېده نو یو اوږده سا یې واغسته او د هغې نه پس چې بهلول ته وویل چې بهلول ته ماته د سوال او جواب او د پل صراط نه د تېرېدو باره کې څه ویلی شي د هارون رشید په دې خبره باندې بهلول هارون رشید ته جواب ورکړو چې یقینا خو د دې دپاره به تاسو لږ انتظار کوئ او د انتظار سره سره به تاسو د دې انتظام هم کوئ نو ته ماته ووایه ته د دې انتظام کولی شي د بهلول په دې خبره باندې هارون رشید بهلول ته وویل چې آواو ته ووایه زه اوس دا دې حکم ورکومه د هارون رشید ته دې خبرې نه پس بهلول هارون رشید ته وویل چې ښا نو بیا ورکه خپلو نوکرانو له حکم چې دلته اور بلکی او د اور د پاسه یو طبخې کې دي او دغه طبخې چې کله کېښودلی شي نو د دې د ګرمېدو انتظار دی وکړي د بهلول د دې خبرې نه پس هارون رشید حکم ورکړو چې د بهلول فرمایش دې پوره کړی شي د هارون رشید د حکم نه پس نوکرانو زر زر اور بل کړو او د هغې نه پس چې په هغه اور باندې یو طبخې کېښودو او د هغې د ګرمېدلو انتظار شروع شو د طبخې د ګرمېدو پورې خلک په دې سوچ کې پراته وو چې د بهلول په دې کې څه مطلب دی او د څه مقصد دپاره د دا اور په موږ بل کړو او دا طبخې پې کېښودو طبخې چې کله ګرم شو نو بهلول هارون رشید ته وویل چې علیجه د ټولو نه مخکې به زه په دې ګرم طبخې باندې ودرېږم او تا ته به خپل تعارف کوم چې زما نوم څه دی او زما لباس څه دی نو چې کله زما دا تعریف پوره شي نو زه به له دې طبخې نه کوشم او د هغې نه پس به ته په دې طبخې باندې ودرېږي او خپل تعریف به شروع کړي هارون رشید چې کله د بهلول دا خبره واورېده نو لږ حیرانه ضرور شو خو د هغې نه پس یې بهلول ته وویل چې صحیح ده ته شروع کړه خپل کار د هارون رشید د دې خبرې نه پس بهلول ورلی او په طبخې باندې ودرېدو او زر یې وویل چې زه بهلول خوراک زما وچه ډوډۍ او ورسره سرکه د دې نه پس بهلول زر د طبخې نه راکوشو خو د بهلول خپو ته څه زیات نقصان ونه رسېدو ځکه چې هغه د ډېر لږ وخت دپاره په دغه ګرم طبخې باندې ودرېدو چې د بهلول نه پس د هارون رشید نمبر کله رالی نو هارون رشید چې کله په دغه طبخې باندې ودرېدو نو خپل شاهي نوم یې هم پوره نه و ویلی چې د ده خپې په سوځېدو شوې او په راپرېوتلو باندې د طبخې نه راودنګل چې د دې نه پس هارون رشید بهلول ته وویل چې بهلول تا تازه کوم عذاب کې اچولی وم بهلول چې کله د هارون رشید دا خبره واورېده نو وی خندل او د هغې نه پس یې وویل چې خلیفه صاحب تا خو په خپله ماته دا فرمایش کړی و چې ماته دې د قیامت د ورځې د سوال او جواب معلومات راکړی شي نو اوس تا ته په خپله جواب میلاو شو او تا ولیدل چې په یو ګرم طبخې باندې خپګ دل څنګه دي دغه شان په پل صراط باندې به هم هغه خلک چا چې د دنیا سره مینه محبت نه دی ساتلی او خپل وخت یې خدای له ورکړی نو هغه به په پل صراط باندې ډېر زر پورې وځي
او خپل امتحان کې باغ هغه خوده کامیاب کی او هغه خلق چې کم د دنیا په شان او شوکت کې وړاندې دي او هغوی ته د دنیا نه علاوه نور هیڅ نه ښکاري نو هغوی به په پل صراط باندې همدغه شان تکلیف محسوسوي لکه څنګه چې دا تا د لږ وخت لپاره محسوس کو او هغه دې هم برداشت نه کو او زر دې تې را ودنګل. هارون رشید چې کله د بهلول دا خبرې واورېدې نو د هغه په سترګو کې اوښکې رالې او د شرمندګۍ نه د هغه نظر ښکته شو. نو ملګرو، زمونږ نننۍ ویډیو تر د دې ځای پورې وه. که چېرې ستاسو ویډیو خوښه شوې وي نو زمونږ دا چینل سره سبسکرایب کوئ او د ورسره د بیل آیکن نشان هم دباو کوئ. د هغې وجه به دا وي چې کله هم مونږ نوې ویډیو اپلوډ کوو نو هغه به تاسو ته په وخت در رسي. زما د بلې ویډیو د راتلو پورې د خپل ځان مشرانو کشرانو خیال ساتئ. د الله پامان.